وضعیت غشان کریټیکل دی او مخ نزی خکوله. بیا مونږ هڅه وکړه دلته مو هم چې څومره قابل او بهترین ډاکټر کینولای شو، لغه هم وخت په وخت نورو هسپتالونو خخ ډاکټران هم راغلل. بهر وادونو کې چې څومره داسې هسپتالونه وو چې غټ وو لوی وو، د هغه تکړه ډاکټرانو سره مو هم دغه ډاکټران په روابط کې کړل. هر څومره هڅه چې کېدلی شي د علاج دپاره هغه کوو، خو البته د حالات نازک دي، کریټیکل دي. په داسې وضعیت کې د دې ځای نه ترانسفر کېدل چې کوم دی، هغه ځکه چې دا ایر امبولینس ته شفټ کول دی، دا وینټیلیټر دی چې وینټیلیټر لرې کوي نو خطر دی. نو په دې اړ وند هغه ریسک ته ډېر غټ چې هغه هم نه اخلي او دلته هم ډاکټران دا ریکمینډ کوي، نو فلحال داسې څه هغه نشته دی. ایف آی آر شوی دی، البته ایف آی آر کې څوک نیول شوي نه دي او فلحال لا داسې څه هڅه هم مخته نه ده راغلی چې دوی څوک نیسي. هغه که ګیله من دی، که زموږ پخواني ملګري ارمان وو، که سینیټر عثمان وو، که عارف وو، دا ټول چې کوم ځای ته لګېدلی دي هغه بیخي یعنی یو ځای دی. هغه طریقه واردات سیم راځي. په بل اړخ که مونږ ګورو، نن درېیمه ورځ ده په اسلام آباد کې پروت سړي، ځایونه یې معلوم او ریاست تش ته راغځي، پرا د تګ هڅه نه کوي. په بل اړخ که ګورو، مونږ ګیله من تر دې ښه علاج دپاره بهر وړلی شو، په هغه کې نور تاون خو پرېږده چې ریاست کړی وای، هغه تش ای سی ایل ناستلو کې هم لا ډېر غټ مشکلات پاتې دي. نو دغه ټول هغه څه چې د ریاست لخوا منفي دي، هغه دغه شیان یعنی یو شی واضحوي چې تر شا دغو خلکو ته ډاډ حاصل دی، ټول کام غمجن دی، خفه دی. یقینا درد او خفقان زیات دی او ډیر زیات دی، خو بیا هم د خپل خاورې د امن او د ښه ژوند جنګ دی، حوصلې به نه بیرو او میدان نه پرېږدو. که هر څومره ګزارونه په موږ وهم شي، هر څه به برداشت کړو، خپله خاوره چاته نه ورکوو. بیا هم وایم چې څومره هم ولسونه دي، هغه دې دعا وکړي ورته، د لوی رب نه دې دعا وکړي چې خدای پاک ګیله من ته روغ صحت ورکړي.